څه دی دا بیا هغه ډاټا چې راټولیږي یعنی ډاټا کلیکشن چې موږ او تاسو ورته وایي موږ او تاسو چې ډاټا راټولوو او بالاخره دا ډاټا چې موږ او تاسو تحلیلوو موږ او تاسو چې ورته وایو انالیسس د دې دواړو په منځ کې چې یو خاص اساس رول لوبوي یا انټرپلی کې خاص رول لوبوي هغه رول به څه ګټه ورسي هغه رول به دا ګټه ورسي چې یو بل تیوري را جوړه کې تولید کې دې ته ویل کېږي ګراوندډ تیوري ولې دا به د ډیر زیات کوالټیټیو شالید پر پار باندې به صورت نیسي چې هغه کوالټیټیو لیټریچر یا تیوریټیکل بیس بیکګراوند موږ ته کارولای شو یعنی د ډاټا د راټولولو او د هغه تحلیل په منځ کې چې کومه ځانګړی رول ادا کړي له دې وجې څخه چې بالاخره یو تیوري بل ایجاد کړي او یا راوباسي د خپل ګراوندډ تیوري موږ تاسو یو بل ډول ورته کارولای شو د دې څخه وروسته موږ یو بل ډول هم لرو چې هغه پارټیسیپیټري اکشن ریسرچ ورته ویل کېږي دا نومونه چون کې تخنیکي نومونه دي چې په همدغه طریقه سره یاد سي چې بیا وروسته ستاسو لپاره اساني شي چې تاسو وکولای شئ نور انټرنیټي سرچ هم سي وکړئ پارټیسیپیټري اکشن ریسرچ څه ته ویل کېږي کله چې یو برخه د علم راولاړیږي یو پوهې راولاړیږي هغه بالاخره په دومره موثریت سره کار مخته بیایي چې ټول اړخ همدغه یا ټول هسې همدغه اړخ دغه نالج یا دغه پوهه کنټرولوي دې ته ویل کېږي پارټیسیپیټري اکشن ریسرچ مثلا مخصوص خلک راځي داسې یو مخصوص خلک دي پارټ اف پیپل دي چې هغوی داسې یو علم لري داسې یو پوهه لري چې د هغه پوهه علت دا دی چې دا ټوله اړخ یې په خپل کنټرول او پاور کې نیولي دي نو بیا د هغه خلکو سره چې کله مرکه کېږي د یو خاصې موضوع په تعلق دا پارټیسیپیټري اکشن ریسرچ ډیزاین ورته وایو اووم ډول چې موږ او تاسو یې پېژنو هغه نریټیو انالیسس ډول دی نریشن خپله کیسه ویلو ته ویل کېږي وخت چې نریټیو انالیسس شو مطلب قصه ییزه تحلیل د قصه ییزه تحلیل څخه هدف څه دی داسې شکل انالیسس کول چې مختلف عناصر داسې د یو بل سره پیوند سي ولیکل سي چې د کیسې بڼه اختیار کړي دې ته ویل کېږي نریټیو انالیسس زیاتره وخت چې موږ داسې کیس سټډي اخلو داسې څېړنې اخلو چې هغه ناولو شکلو کې وي کیسه ییزه شکلو کې وي او هغه البته څېړنه وي مګر په کیسه ییزه بڼه کې یو موضوع تشریح کېږي روانه وي دې ته ویل کېږي نریټیو انالیسس کوالټیټیو ډیزاینز ریسرچ ډیزاینونو ستراتیژیانې دي د دې څخه وروسته بل ډول چې موږ او تاسو یې پېژنو هغه کلچرل سټډیز دي کلچرل سټډیز معمولا کلتوري څېړنې دي چې په دې کې څو شیان پکښې کې په نظر کې نیول کېږي چې موږ او تاسو یو خو ارزښتونه دي چې هغه ارزښتونه باید په بعضې خلک راولاړېږي پر خاصو ارزښتونو باندې څېړنې کوي دا هم په کلچرل سټډیز کې راځي بعضې وخت موږ او تاسو راولاړېږو عنعنات دي د یو ټولنې د هغه عنعناتو په پار باندې څېړنې په کار اچول کېږي دا هم موږ او تاسو په کلچرل سټډیز کې ځای پر ځای کوو داسې نو اړوند د نورې کلتوري او فرهنګي څېړنې چې په کیفي اړخ کې راڅرخي هغه به ټوله په کلچرل سټډیز کې ځای پر ځای سي بل ډول چې موږ او تاسو لرو هغه جنډر سټډیز هم کولی شو موږ او تاسو په دې برخه کې شامل کو جنډر سټډیز به نو څه ته ویل کېږي مثلا ناانډولتوب د جنسیت په پار ځینې څېړنې چې کله مثلا کیفي اړخ ولري موږ په جنډر سټډیز کې راولو مثلا مورټالټي او فرټالټي هم کولی شو موږ کیفي اړخ یې په جنډر سټډیز کې راولو مثلا په کاري ساحه کې د ښځینه لږ معاش نظر و نارینه کارکوونکو ته ولې داسې رامنځته شوی دغه کلتور دا ډول څېړنې به ټول چې څېړونکي مجبوره دی چې ځي به ساحې ته په مشخصه ساحه کې به مرکې کوي مختلفې تګلارې به د څېړنې د ډیزاین مطابق کاروي تر څو دا معلوم کړي چې دا ان ایکوالټیز چې رامنځته شوې ده د جنسیت ناانډولتوب دا ولې دا به بالاخره په دې ډول سټډیز کې ځان صورت ونیسي موږ بر علاوه تر دې چې دا خاص انکوایریز یا ستراتیژیانې وي موږ د هغه ستراتیژیانو لپاره سره کم یو تګلاره لرو چې موږ بالاخره تر هغه اخرې درجې پورې ولاړ شو
نو که چیرې موږ دلته راشو داسې د یو ماپ مایند په شکل باندې یا د یو نقشې په شکل یې جوړ کړو موږ ته به وسایل رامنځته کړي. تر ټولو مهم شی دا دی چې کومه ساحه کې چې ته پلټنه کوې هغه ساحه باید ته تشخیص او مشخصه کړې. دا اولین سټپ دی ستاسو لپاره چې تاسې باید په کار واچوئ. نو دې ته ویل کېږي determine the focus. دا ستاسې اولین اړخ دی determine the focus of the inquiry. یعنی په کوم اړخ کې چې پلټنه کېږي اولین به دا ته تشخیص کوي. دا ستا سټیج نمبر 1 دی. سټیج نمبر 2 کله چې دا کار وشو عملاً به ته دې ساحې ته موخې او پوښتنې جوړې. وخت چې موخې پوښتنې جوړ شولې زه په دې ځای کې ورته ولیکم ستاسې فارمولیټ یعنی جوړوي تاسې ریسرچ کوېسچنز. اوس به نو تاسې کومې پوښتنې جوړوي هغه پوښتنې چې تاسې وکولی شئ د هغو لپاره ځواب حاصل کړئ. دا ستاسې سټیج نمبر 2 دی. په دریم سټیج کې به تاسې هغه د تحلیل لپاره یونټونه یا واحدونه مشخص کوئ چې تر څو وکولی شئ د هغه په پار باندې ستاسې د ډاټا د راټوله شوې ډاټا د تحلیل وړ وبلل شي. نو زه په دې ځای کې ورته ولیکم چې دا موږ ستاسې بیا راځو په راتلونکي سلایډونو کې وایو determine the unit of analysis. یعنی د تحلیل هغه واحدونه دي. مثلا په کوم تخنیک باندې ته کولی شئ د ډاټا تحلیل یا کولی شئ هغه معلومات په صحیح توګه راټول شي او ډاټا ته آماده شي. کله چې دا کار صورت ونیسي اوس نو په کوم ډولونو باندې ته ډاټا ټولوې دا باید ته مشخص کړې ځانګړې برخه ورکړې. determine the types of data. The types of data to be collected. مثلا هغه موږ راځو وایو چې انټرویو ده، مثلا ډایریز دي، ساحوي یاداشتونه دي، ساحې ته یاداشتونه ویل کېږي، انځورونه دي، ویډیووي دي، فوکس ګروپ دي، مشاهدې دي، ډول ډول د ډاټا د راټولولو کیفي ډاټا راټولولو تګلارې دي. د دې دا مضمون ستاسې څلورم وي. پنځم ډول چې دی هغه سامپلینګ ستراتیجیانې به ته ډیسایډ کوې یا انتخابوې به. deciding on a sample. اوس نو کله چې تخنیکونه معلوم شول اوس خو نو زموږ او ستاسې انفرنشل سټاټسټکس دی استنباطي سایه ده. نو موږ ته لازمه ده چې د نفوس څخه موږ نمونه را پیدا کړو. د کوانټیټیټیو لپاره خو نمونه د یو خاصو احصایي فارمولونو په ذریعه موږ کولی شوی د خاصو احتمالي او غیر احتمالي نمونه ټاکلي تخنیکونو په ذریعه راایستل. مګر په دې تخنیک کې بیا نور سیستمونه شته چې په کیفي اړخ کې جلا کاریږي. هغه ستراتیجیانې باید موږ او تاسې فیصله کړو. بالاخره آخري سټیج ته که چیرې موږ او تاسې ځو هغه به نو د ډاټا انالیسیز پروسس دی. مثلا کومه ډاټا انالیز چې تا راټوله کړې د کولیکشن د لوري هغه به ته پروسس کوې. پروسس هدف دا دی چې مختلف سافټویرو ته به ځي چې هغه اټلس موږ ورته کارولی شو، ان وي او سافټویر ورته کارولی شو. په دې ترتیب سره به هغه مخته ځي. اوس نو چونکې په دې ځای کې تاسو ته یو سوال پیدا شو چې سامپلینګ ستراتیجي موږ خو د دې لپاره یو مخصوص چپټر لرو چې هغه راتلونکي څپرکي کې د خیر سره راځي چې موږ نمونه په کومو تخنیکونو تګلارو راټولوو او سره کوم پیژنو او کوم ډولونه پکښې کې دي. فقط دلته به د کیفي څېړنې د ډیزاین تر عنوان لاندې په ځینو مواردو باندې وغږېږو چې هغه 3 ډوله مشخص موږ دلته 4 ډوله البته موږ به دلته یاداشت کړو. سامپلینګ ستراتیجیز په کوالټیټیو ریسرچ ډیزاین کې کم ډول صورت نیسي. دلته به موږ ورته ولیکو سامپلینګ ستراتیجیز. یو ډول چې دی هغه انټنسیټي سامپلینګ ورته ویل کېږي. انټنسیټي سامپلینګ. انټنسیټي سامپلینګ څه ته ویل کېږي؟ دا هغه ډول نمونه ده کله چې انفارمیشن یا معلومات چې ورته ویل کېږي په مربوطه کیسونو کې ډېر زیات وشین او ډېر لرونکي واوسي. د مثال په توګه دا تخنیک تاسې کاروئ د دې څخه دا معلومیږي چې هغه نمونه چې تاسې ټاکئ د هغه نمونې سره به معلومات ډېر زیات موجود واوسي. یعنی که چیرې په دې ځای کې موږ ورته ولیکو انفارمیشن ریچ کیسز دي